د افغانستان د ننګرهار ولایت سره تعلق لرونکي 23 کلنه رڼا په خپل کور کې په لاس غاڼه جوړوي. رڼا چې په پیښور کې د افغانانو په یو کیمپ کې اوسیږي، هر ورځ له سلور تر شپږو ساعتونو په دې هنر کار کوي. رڼا یوه کونډه ده او دا مهارت یې له یوې غیر دولتي موسسې څخه زده کړی چې د خپلو شپږو ماشومانو او د کور لګښتونه پرې پوره کړي. او دین امخ کی زما د بچو اسلام نه ول شکر تعلیم هم کی تربیت هم کی لو شکر د امه الکان تربیت هم جنا کی نو زما خله ده چې زه دې تمخ کی لاړه شم په الکان او په جنا کو تربیت. د پیښور خار ته سیرما د کبابیانو په کیم کې ډیر خزو ته د مهارت د بیفیر په نامه د یوې موسسې لخوا په دوه میاشتنی کورس کې ورته کړل شوی دی. د دې هنر له لارې دا ښځې د غږوالۍ، غاړکۍ، بنګړیو او نورو شیانو په جوړولو کې تخصص لري. دې موسسې دغو ښځو ته د ګاڼې او د جوړولو لپاره د وسایلو او موادو سربیره بازار ته د لاسرسۍ اجازه هم ورکوي، چرته چې دوی دا زیورات د آنلاین بازار موندلې د لارې پلوري. اندازه کې مې سوچ کې دا ګټه نیولې چې زه جمعه کې دې کې عالم دا 2000 عالم زرا عالم ته نه ته سوا عالم جمعه کې سونه ما د وس کاری زه دې ته نه خپل مزري ته نه عالم. په افغان کیمپونو کې ښځې ډېرې خوښې دي چې له دغو اسانتیاو برخمنې دي. سلور دېرش کلنه سیما اووه ماشومان لري. وایي له دې هنر زده کولو څخه وړاندې د کور مصرف نه پوره کېدو، خو اوس د خپل خاوند او کور مالی ملاتړ کوي. اوس خرچه د خاوند پیسو له ما دونه ضرورت نشته. اوس زما خپله دې ته بېګار لور ناجوړه وه، پلار له مېل پیسې وي ما سره نشته. منډه مې کړه خپله مې څه چې خرڅ کړي وو د دې نه لور له مې 25 ورکړه، لاړو ځاله دارو وکړه. شازیه خان چې د پیښور سره تعلق لري له یو افغان وګړي سره واده شوی دی. خاوند یې قانوني اسناد نه لري او نشي کولی په خپلواک ډول بهر کار وکړي. شازیه خان وایي چې په کور دننه د همدې هنر له لارې خپل کور مصرف پوره کوي. دا ملاتړ دی چې اوس ګوره زما خاوند کور کې ناستې کار نشي کولی او صرف دغه مال ساتي. دوه واړه بچي مې کار کوي، ته له ما سره جیب کې پیسې نه وي، ما به د بچو جیب لکتم. سبزی به راغه چې هغوی به نه وو نو ما به ناسته بم. اوس الحمدلله زه اوس دومره کولی شم چې زما بچي راځي ما په سبزي اخیستي ما کټوی تیاره کړي. د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمشنرۍ د شمیرو له مخې دا مهال په پاکستان کې څه باندې 3 میلیونه افغان کډوال میشتي. په دوی کې 1.5 میلیونه ثبت شوي دي، په داسې حال کې چې غیر ثبت شوي خلک له لومړنیو اسانتیاو لکه زده کړو، روغتیا او کارموندنې بې برخې دي. په دې شرایطو کې د افغان کډوالو په کیمپونو کې دغه ښځې د خپلو مهارتونو له لارې له خپلو کورنیو سره مالی ملاتړ کوي. شاهین افریدی، امریکا غږ، پېښور.